پاکستان پلاوی امیر خان متقی ته کومه واده ورکړه او امیر خان متقی ترې څه وغوښتل او بلخوا پاکستان ولې افغانستان ته محتاج دی اوس څنګه له طالبانو څخه وډار شو ویډیو وګورئ او سول افغان چینل سبسکرایب کړئ مخکې چې افغانستان پاکستان ته څومره محتاج وو اوس وخت کې پاکستان له هغه څخه زیات افغانستان ته محتاج دی تیر کال افغان تجارانو د ګوادر بندر په ځای چابهار بندر ته مخه کړې ده او پاکستان په ځای یې د ایران سره تجارت او راکړه ورکړه زیاته کړې ده او همداسې د منځنۍ اسیا سره تجارت زیات کړی دی چې دا ټول کارونه د پاکستان د غلط سیاست له وجې ترسره شوي دي ځکه چې کله به هم په فارضي کرښه معمولي مشکل هم رامنځته شو پاکستان به تجارت په مخ دروازه وتړله بلخوا یې د افغان سوداګرو کنټینرونه باربار په یوه او بله بهانه ایسار کړل چې دې کار سره افغان تجارانو میلیونونه ډالره تاوان وکړ بلخوا پاکستان غواړي چې د افغانستان له لارې له منځنۍ اسیا سره تجارت پراخه کړي نو له برید څخه وروسته پاکستان په دې وډار شو چې حسینه طالبان ورباندې د برید جواب کې منځنۍ اسیا ته تجارت بندولو اعلان وکړي نو په همدې خاطر یې افغانستان ته یو پلاوی واستولو وستازه د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د دې ډلې د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی په کابل کې د پاکستان د سوداګرۍ له مرستیال محمد خرم آغا سره په لیدنه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیتي ستونزو د هوارې غوښتنه کړې ده هغه د دواړو خواوو ترمنځ اقتصادي اړیکو پر پیاوړتیا هم ټینګار وکړ د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ضیا احمد پر ایکس ټولنیزې پاڼه لیکلي چې د سې شنبې په ورځ کتنه کې دواړو لورو د سوداګرۍ ترانزیتي او اقتصادي اړیکو د ټینګولو او د هغوی په جوړولو خبرې وکړې د هغه په وینا په دې کتنه کې ښاغلي متقی د ترانزیتي ستونزو او د هغو د حل په اړه په تفصیلي توګه خبرې وکړې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویاند زیاته کړې ده چې خرم آغا ژمنه وکړه چې د ترانزیتي ستونزو د هوارې لپاره به ژر تر ژره یو حل لاره عمومي دغه پاکستاني پلاوی د طالبانو په بلنه د افغانستان په دوو ختیځو ولایتونو د پاکستان د هوایي بریدونو او د دواړو لورو ترمنځ د اړیکو د ترینګلتیا وروسته کابل ته سفر کړی دی یوه اونۍ وړاندې پاکستان ویلي وه چې په دغو بریدونو کې د حافظ ګل بهادر د ډلې غړي چې د تحریکي طالبان او پاکستان یو قمندان و په نښه کړی او طالبان یې د ترهګرۍ او پاکستاني طالبانو په ملاتړ تورن کړل په ځواب کې طالبانو اعلان وکړ چې د دغو بریدونو په ځواب کې د پاکستان د پاس پر څو سرحدي پوستو د توپخانې بریدونه کړي دي او د پاکستان د هوایي بریدونو قربانیان ملکي وګړي وو